الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. چپټر نمبر 13 موږ سٹارټ کړی وو، پریکټیکل جیومټري سرکل د 10th کلاس میتھمیټکس، او په دې کې مونږه د ایکسرسایز شروع کېدو نه مخکې دې بوک کې لږ کنسپټ او د سرکل ریلیټډ سم میتھډز په هغې کې مونږ په یو دوو باندې خبره کړې وه. نن به هم دې ویډیو کې مونږ سم میتھډ ډسکس کوو، زمونږ نه پاتې شوي وو. بیا به انشاءالله نیکسټ ویډیو کې مونږ ایکسرسایز کوو. راځو ټاپک طرف ته. دې کې یو دا به مونږ وایو چې کمپلیټ د سرکل بای فایندینګ د سنټر when a part of its circumference is given. یعنی کو د یو سرکمفرنس صحیح مونږ له راکړي، نو د دې نه به مونږ سرکل څنګه کمپلیټ کوو. سرکمفرنس څه ته وایي؟ د سرکل چې کم باونډري جوړیږي نو دغه ته مونږه سرکمفرنس وایو د دې سرکل. لکه دلته کوم موږ وګورو، دا زمونږ سره یو کمپلیټ سرکل دی، ټیک شو. او کو فرض کا د دې ا نه د بی پورې دومره پارت زمونږ سره د دې سرکمفرنس ګیونی، نو د دې نه به مونږ بیا هغه سرکل نور څنګه کمپلیټ کوو. لکه فار ایگزامپل دا زمونږ سره د سرکمفرنس یو پارت دی، ټیک شو. اوس د دې نه به مونږ سرکل چې کوم دی دا څنګه ډرا کوو، یعنی څنګه به کمپلیټ کوو، ټیک شو. ا پارت ا بی، یعنی فرض کا ا بی زمونږ سره یو پارت دی اف د سرکمفرنس اف ا سرکل. ټو کمپلیټ د سرکل، نو د دې نه به مونږ اوس سرکل کمپلیټ کوو بای فایندینګ اټس سنټر. مطلب دا دی چې د دې سنټر به مونږ اول معلوم کړو او بیا به سرکل څه کړو، کمپلیټ کړو. نو دې کې به پس مونږ د دې سرکل سنټر معلوم کړو، ټیک شو. چې سنټر مونږ معلوم کړو نو بیا به د هغې نه مونږ سرکل ډرا کړو. نو په دې کې به فسټ مونږ داسې وکړو چې دا کم ګیون آرک دی زمونږ سره، دا ټیک شو. آرک دا هم زمونږ سره د سرکل سرکمفرنس یو پارت ته وایي، ټیک شو. په دې به مونږ یو پوینټ والو، اینی پوینټ. فرض که دلته زه یو پوینټ والم سی، او دا به بیا مونږ جاین کو بیا به مونږ د دې پرپنډیکولر بایسیکټر ډرا کو، د اے سی او د بی سی. فرض که د بی سی مونږ پرپنډیکولر بایسیکټر ډرا کوو. د پرپنډیکولر بایسیکټر ډرا کولو لپاره تاسو طریقه زده کړې ده. مخکې ویډیو کې مونږ په دې کوېسچن وکړو چې مونږ به د کمپاس لینث د دې بی سی د هاف نه سیوا والو، او داسې یو ارک به دلته ډرا کړو، یو به داسې دی بل سایډ ته. بیا به په دې سی پوینټ کمپاس کیدو، دغه شان دوه ارک ته ډرا کړو. اوس دې چې یو بل انټرسیکټ کو په کوم پوینټ باندې، نو دا زمونږ سره د دې بی سی پرپنډیکولر بایسیکټر شو. کو دې له مونږ نوم ورکړو. بیا به مونږ دغه شان د دې اے سی پرپنډیکولر بایسیکټر ډرا کړو. دا زمونږ سره د دې اے سی پرپنډیکولر بایسیکټر شو. اوس دا کم دواړه پرپنډیکولر بایسیکټر چې دی کم پوینټ اف انټرسیکشن چې دی، نو دا به زمونږ سره د دې سرکل سنټر وي، او دا به مونږ ظاهر کو په یو پوینټ او باندې. اوس به مونږ داسې وکړو چې کمپاس دا او پوینټ باندې بدل ته دا کیدو، او د دې او ا عمره فاصله به والو، یا د او سی عمره، او یو سرکل چې کوم دی دا به ډرا کړو.
دلته ګورئ تاسو کتلی شئ کوم اے بي چې زموږ سره د سرکمفرنس پارټ و د دې په مدد سره موږ سرکل څه کړو کمپلیټ کړو. فرست موږ څه وکړو چې دلته موږ یو پوینټ سی واغستو، بیا د اے سی او د بي سی موږ پرپنډیکولر بایسیکټر ډرا کړو، دې چې په کوم ځای یو بل انټرسیکټ کړو نو دغه زموږ سره د دې سرکل سینټر و. د دغې نه د اے پورې فاصله موږ واغسته یعنی ریډیس شو، ټیک شو، او سرکل هم ډرا کړو نو زموږ سره دا ریکوایرډ سرکل شو. بل نیکسټ زموږ سره دی کمپلیټ د سرکل without finding the center when a part of its circumference is given. یعنی په دې کې به موږ یو سرکل کمپلیټ کوو چې په دې کې به موږ له د سرکمفرنس حصه راکړي خو د سنټر معلومولو نه بغیر به دا موږ کوو، ټیک شو. یعنی د سنټر معلومولو نه بغیر به دا موږ کمپلیټ کوو. یعنی دې کې وایي چې سنټر مه معلوموئ او دا کمپلیټ کوي. دې نه چې مخکې کوم کوېسچن په هغه کې موږ اول سنټر معلوم کړو نو د هغې په ذریعه موږ په اسانه باندې سرکل کمپلیټ کړو. په دې کې سنټر معلومول نشته نو دا به موږ په څه طریقه باندې کوو. خو زموږ سره څه حصه چې کوم دی دا د سرکمفرنس ګیوني. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره د سرکمفرنس څه پارټ دی، ټیک شو، یا ارک اے سی زموږ سره یو ارک دی. ارک هم څه ته وایي؟ پارټ اف د سرکمفرنس اف ا سرکل، یا موږ دې ته داسې هم وایو چې پارټ اف اینی کرو. یعنی که موږ کمپاس چې کوم دی ټیک شو دا راولو او داسې یو کرو ډرا کړو د چې دې نه زموږ سره سرکل کمپلیټ کیږي نو دا زموږ سره دې ته موږ ارک وایو، ټیک شو. نو دا زموږ سره یو ارک دی. اوس د دې نه به موږ سرکل څنګه کمپلیټ کوو؟ خو دلته به موږ سنټر نه معلومو، د سنټر نه بغیر. نو دې دپاره به طریقه صحیح تاسو به اول داسې وکړئ دا کم اے سی ارک چې دی په دې به تاسو any point والی، ټیک شو. فرض که زه دلته والمه، فرض که ما پوینټ دلته واغستو پوینټ بی، بیا به داسې وکړئ چې دا A به د B سره او B به د C سره او په آخر کې به A بیا د C سره څه کوي؟ جاین کوي. بیا به داسې وکړئ چې دا C به سنټر والی او ریډیس به د A B عمره والی، داسې د دې A B عمره ریډیس په والی، ټیک شو، او دا C به سنټر والی او یو ارک به دلته ډرا کوي. بیا به دې نه بعد داسې وکړئ چې دا B به سنټر والی، ټیک شو. اوس په د C نه دی خو B دا به سنټر والی، فاصله به د دې A C عمره والی، دې عمره لینث په والی، او دا B به سنټر والی او بل ارک په دلته ډرا کوي چې دا مخکینی ارک په دلته څه کې انټرسیکټ کی. نو دا به دلته په یو پوینټ انټرسیکټ کی. دې له به نوم ورکوي دا A B C، دې له به D نوم ورکوي. بیا به دا B او C دا د D سره څه کوي؟ جاین کوي داسې. دا شی تاسو اوس دا ډي سنټر والی، ټیک شو، څنګه چې دا پروسس وکړو چې دا وکړئ. خو اوس فاصله د دې بي سی عمره والی، ټیک شو، دومره لینث په والی د بي سی عمره، یعنی ډي به موږ سنټر والو او فاصله به د بي سی عمره والو او دلته به موږ یو ارک ولګو. بیا به موږ داسې وکړو چې سی به سنټر والو خو فاصله به اوس د ډي بی عمره والو، ټیک شو، او سی به سنټر والو او دلته به یو ارک راکو د مخکینی ارک په دلته کټ کی. دا چې په کوم پوینټ دلته انټرسیکټ شو دې له به موږ نوم ورکو ای. اوس به موږ دا سی او ډي دا د ای سره څه کو؟ جاین کو.
او دغه شان په دې طریقه باندې به موږ بیا بل اوس په ای سنټر والو او فاصله به د ډي سی عمره وسوالو. ټیک شو. په دې طریقه باندې به داسې زموږ سره ګورئ دا ټرائنګل پام جوړیږي دلته ای بي سی او دلته سی ډي ای. دغه شان ټرائنګل به دلته جوړیږي او په دې طریقه باندې به دا موږ اوس کمپلیټ کوو. یعنی دغه شان دا پروسس به کنټینیوس موږ وساتو. دا ډي موږ سنټر واغستو او فاصله د دې بي سی عمره. ټیک شو. او دلته موږ یو ارک ډرا کو. دغه شان بیا موږ فاصله د دې ډي بي عمره به تاسو والی او سی به سنټر والی او داسې یو ارک ډرا کوئ. دا دلته په پوینټ ای باندې انټرسیکټ کی، یعنی دا مخکینی ارک او دا دواړه به یو بل انټرسیکټ کی. دغه شان بیا دا ډي د ای سره میلاو کوي، سی به د ای سره. بیا به موږ ای سنټر والو خو فاصله به اوس موږ د دې ډي او سی عمره والو. ټیک شو. او ای به سنټر والو او دلته به یو ارک ډرا کو او دغه شان بیا د دې ای نه واله د دې سی پورې لینث به والی. خو اوس په تاسو سنټر دا ډي والی او یو ارک به دلته ډرا کوي. مخکینی ارک به دلته انټرسیکټ کی په پوینټ اف باندې او په لاس کې بیا موږ اف سنټر والو خو فاصله به وسو د دې ای ډي عمره والو او یو ارک به ډرا کو او دغه شان به بیا د دې اف ډي عمره لینث والو، ای به سنټر والو، دا به په پوینټ جی باندې انټرسیکټ کی. نو دا پروسس موږ داسې جاری به وساتو. دلته دې کم پوینټ ای ته چې کله نږدې شو نو بیا به موږ دا ټول پوینټس چې کوم دي ډي ای اف جی او کو نور داسې پوینټونه دا زموږ سره دا کم پوینټ چې دا اپټینډ شو چې دا کم پوینټ سیدا به زموږ سره په سرکمفرنس باندې راځي. ټیک ده. بیا به موږ داسې وکړو چې دا بای پری هینډ دا به موږ داسې میلاو کړو. داسې دا کم ارک او لاست کې به دا داسې جاین کو. ټیک شو. نو زموږ سره داسې یو سرکل په دې پام کې کمپلیټ کیږي چې د دې سنټر موږ ته نه دی معلوم وداوټ سنټر. نو دې لپاره طریقه به داسې موږ کوو.